السلام عليكم ورحمه الله وبركاته من اول تاسو خي تاسو من اول لپاره ما یو لوی قرباني ورکړی را پی سی ویژن والا پی سی ویژن والا کې ان شاء الله یو انعامات ورکاو گیفتونه ورکاو د 1 اگست نه والا د 14 اگست پورې ایپل لیپ ټاپ دا ورته فری ملاويږي پلاټه کې بدان شامل ملي دا هر چا ونه لیپ ټاپ واغستو پرچیز وکړو نو دا کوپن به ډکې کوپن کې بعد دا لیپ ټاپ ورکو ان شاء الله تاسو کته شي دا کوپن به موږ دی کې کسٹمر باچي پدې بل لاټیوزي او یوز بیا نه به ګونه دي مختلف انعامات ته تاسو 14 اگست پورې راشي پی سی ویژن کې پرچیز وکړي لازمی راشي ان شاء الله موږ انتظار کوو تاسو لپاره په کسٹم ورکو او په نغدوم ورکو هر یو لیپ ټاپ موږ اویلیبل لې او ان شاء الله 14 تاریخ پورې یا ساتي اگست کې ان شاء الله دا ایپل لیپ ټاپ موږ ورکو والا او ان شاء الله لازمی فری بغیر پیسو به ان شاء الله تاسو ته لیپ ټاپ ملاويږي لاټه کې به شامل کېږي ان شاء الله تاسو لازمی راشي پی سی ویژن چرته ده په ګل حاجی پلازا کې ره ګل حاجی پلازا چرته را دا به تاسو ته خپل معلومات هم ده بیان ده کوم دا ګلونو په خار کې را ګرچا به ګلونو دي او په کې مېس کې پی سی ویژن ده ډېر ډېر مننه خدا حافظ